बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स उम्मीद कोम چې ټول بخیر واجد هاشمی په فاینانس کې په فیوچر باندې موږ ویډیوګانی شروع کړې دا ویډیو نمبر 6 تا پنځه ویډیوګانی په ما الریډي کړې او ویډیو نمبر 5 شانه کې د ریور په دی رائټ کارنر کې په تاسو بلینګ راشي هغه وګورئ ٹھیک ده په ویډیو نمبر 6 کې ونن موږ دا ځکه چې موږ خپل په مرجن کې ډالر څنګه اډ کاو آیا به موږ په دې کې بل انټری څنګه کاو ٹھیک ده وس راځي یو ټریډ مال غول له هم په دې کې کاو دا ټریډ CELO USDT دا کم کاین چې دا ما غسه دا ما شارټ غسه یعنی زم چې دا په خطر راځي ټیک شو د 101 ډالر ما غسه 20x ته او انټری ما کړی د بسو کې په 69.1 یعنی شپږ سوه او یا نه کم وسو کې ما انټری کړی دا او وسه په پلس کې روان یم ټیک شو اوس فار ایگزامپل کچته دا ټریډ په ما پسې الټر روان شي لکه زه ماینس ته زم خو په دې کې ماته لیکویډیشن ښایي چې 733 که نه 733 دا چې کوم لیکویډیشن دی دا صحیح شو دا ماته ښایي نو که زه اوس دا بچکول غواړم زه یم چې زه داسې وکړم چې په دې کې دا ځای سیوا شي یعنی که دغه ځای راځي خیر دی نه دی ختمېږي نورې ډالر ورته څه واچوم نو دی به بچ کېږي بیا نو هغې ته موږ مرجن وایو صحیح ده په مرجن کې دی ته موږ ډالر یې ښایو زما سره بره ډالر یې پاتې دي 244 ډالر دي صحیح شو 244 د 100 ډالر ما 101 ډالر ما ټریډ لګول دی زه به داسې کار وکړم که زه په دې کې ځای سیوا کوم ګورئ دا 733 دی زه به دې کې دا ووایم چې دا بټن نه دا په منځ کې دا مرجن USDT په دې به کلیک کوم په دې سره پلس نشان دی په دې به کلیک کوم صحیح شو په دې ما کلیک کو ماته دا سکرین راغی اوس دی وایي تاسو سره 244 ډالر میکزیمم اویلیبل دی ایډیبل دی یعنی دا ته ایډ کولی شي او کرنټ چې دی هغه 101 ډالر دی صحیح شو او تاسو سره وایي 733 چې دی هغه سره هغه لیکویډیشن پرایس دی نو که ته څه کې ځان چې یاره زه به ورته یو 100 ډالر پسې وخېږم ځان چې زما راځي سیوا شي ګورئ دا به اټومیټکلی سیوا کېږي دلته 733 نه 733 اوه سوه او درې دېرش نه ګورئ دې سره زه اوس دلته 100 ایډ کړم دا ځای به اټومیټکلی ډېر شي ګورئ 782 شو یعنې اوس کو 782 ته ځي نو ولې به زما پیسې خلاصوي یعنې دې نه مخکې زما پیسې نشي خلاصولی ټیک شو اوس به دې پوه شوې دي ګورئ دا به کنفرم کوي زه پکې نه کوم انټري نو دا به څه وشي ستاسو به دلته انټري څه کړي سیوا به کړي دله ټیک شو څه به انټري سیوا کړي یوه دا طریقه شوه یعنې تاسو خپل ځان د لیکویډیشن نه بچ کولی شئ یو بله طریقه ده چې هغې کې باندې موږ خپل مارک دا انټري پرایس چې دی دا رانږدې کوو نو هغه موږ څنګه کوو په هغې پوه کومه لکه دا کاین ما په ښکته اخیستی ټیک ده او دا کاین په ما پسې الټه لاړ ما په 6791 کې اخیستی دی او دې لاړ چېرته 7 لا یا 710 لا یا دې لاړ خو زه یم چې زه یې اوس راکموم زه یم چې پرایس راکم چې زما سره ایکسټرا ډالر شته زه به دلته واپس دلته راشم او په دې کې به داسې وکړم چې زما سره 244 ډالر دي زه یم چې د 50 ډالرو یا د 100 ډالرو به زه نور رالم نو دلته چې دا شارټ زه څنګه کلیک کړم نو په دې کې به انټري وشي چې انټري وشي نو دی به ستا دا پرایس رانږدې کړي دا چې 191 کې دغه سره دا به کم سے کم 700 ته ورسوي نو هغه هم بیا یو ښه مطلب ستاسو پروفیټیبل دغه شي چې بیا څومره دی به ښکته راځي نو مطلب څه سره پکې ځای ښه واچو نو بیا به ته ښه پروفیټ کوې نو دا دوه طریقې دي دا زده کوئ یو ته موږ په مرجن کې ډالر اچول وایو یو کې موږ دوباره انټري کوو هغه زموږ انټري پرایس رانږدې کوي دویم موږ په مرجن کې ډالر اچو هغه زموږ لیکویډیشن پرایس سیوا کوي ټیک شو نو دا دوه طریقې دا زده کوئ دا بس تاسو هغه ټایم کې په کار راځي په کوم ټایم کې چې مطلب تاسو ګیرېږئ صحیح شو دا دواړه ازماوئ انشاءالله تعالی بچ کېږئ به ټیک ده الله حافظ